and Assalamu alaikum everyone. Sange tasu tol welcome back to the channel. Zamanum de Asad or tasu gore Zaidi creates da the Filmora the course 13 class de padi ki bamung discuss ko background music editing. Yani tasu badas de kave ch mung yo videos or background music sange lago or decking ba sange kawa no that tool bamung padi class ke zdako and I hope that video was tasu the para helpful be or tasu ba tool detail ke bilkul das da ke tasu ba yo videos or background music sange lagave. So without wasting any further time, let's straightly get into it और ज़्यादा कुछ background music सिंगर edit कीजिए। खुद आगे न मख के कुछ अर्थात ज़मा channel नहीं subscribe करें नो please आ subscribe की and let's get started. Welcome back. हाँ तासुस गोरे चमा सरा परी project media के दिल तक सब footage मौजूद दी. First of all ज़दा video दारा वालम और दा timeline तदा से drag कम. ठीक शो? उस तासु दिल तक उगोरे कना दीज़े ता दा audio grab थी. तासु दीज़े की दा audio खकारी. ठीक शो? زدل تراشم کنه دیکی دا زلک دا سی زوم کم دا چې کم دی کنه دا سی دا آډیوګراف دی دینه موږ ته پته لګي چې دا आवाज رئیس شوی کم ځای کې دی او کم ځای کې دا ښکته تللی دی ټیک شو نو دې ځای ته زه راشم دې ځای نه دا سټارټ شوی دی دا نوټ پکې ایکسټرا پارټ دی ټیک شو زه دا سلیکټ کم اور دا ډیلیټ کم دا ایکسټرا پارټ دی بیا دې خوا راشم اور دلته کې راشم دې ځای پورې دا راغلی دی ټیک شو اوس تاسو دا وګورئ کنه زه دا پلی کوم ٹھیک شو دا والیوم لږ تیز کړم دې ځای نه فول نو دا آډیوګراف دی دا موږ ته دې ځای کې دا آډیوګراف شو کوي زه دې ځای نه دا تیزولم اور په مزه کولی شم ټیک شو اوس پلی کوم ټیک شو سلو کوم وګوره دا به سلو ټیک شو دین پس چې کوم دی کنه تاسو فور ایگزامپل دا آډیو چې کوم دی کنه دا میوټ کوئ نو دې باندې به کلیک کړئ او دا به میوټ کړئ یو خو دا پارټ دی نو اوس خبرې کېږي خو آواز نه راځي ویډیو آډیو څه شوه میوټ شوه ختم کړئ دې نه پس دلته کې بل یو څیز دا دی کنه چې تاسو وایي زه د دې ویډیو نه دا آډیو چې کوم دی دا لرې کړم بیلی کړم ته ډیټیچ یې کړم دی رایټ نو دې باندې به کلیک کړئ رایټ کلیک به پې وکړئ ٹھیک شو اور داسې دی ډیټیچ آډیو چې زه څنګه په دې باندې کلیک کوم اوس زه دا ویډیو راوالم دا دلته کې کوم اور وګورئ ٹھیک شو هغه اوس هم پلی کېږي نو تاسو داسې هم کولی شئ چې د ویډیو نه آډیو څه کې هغه ډیټیچ کړئ کټ یې کړئ ته لاندې ته راولئ نو داسې طریقې سره کېږي اوس دې نه پس مونږ څه ایډ کوو بیکګراؤنډ میوزک په دې کې ایډ کوو نو تاسو دلته کې وګورئ که نه ما ځان سره بیکګراؤنډ میوزک فور ایگزامپل دا یو راغشتی زه دا راوالم ٹھیک شو اوس دا ما دلته کې ولګو اوس چې زه دا خبرې کوم نو دې سره به څه وي دا بیکګراؤنډ میوزک به هم شي ٹھیک شو دا ورسره بیکګراؤنډ میوزک ولګئ نو ډېر سمپل دی بس په دې طریقې باندې تاسو بیکګراؤنډ میوزک لګولی شئ هو کو چېرته تاسو وایئ که نه چې زه دا بیکګراؤنډ میوزک چې کوم دی دا لږ سلو کوم چې دا کوم مین خبرې وي هغه صرف تیز راځي دا بیکګراؤنډ میوزک ورسره سلولي ونته کې لګېدلي په مزه شانتې نو تاسو دې ځای نه دا چې کوم دی دا داسې په مزه کې اوس بیکګراؤنډ کې به هغه میوزک هم چلي خو سلو شانتې به وي نو دا تاسو په دې طریقه باندې کولی شئ اوس دې نه پس چې کوم دی که نه مونږ ډکینګ ډسکس کوو نو د هغې دپاره زه داسې چل وکړم که نه چې فرسټ اف آل څه وکړم ویډیو فوټیج راوالم دا راوالم لیټس سې ٹھیک شو اور بیا دا پارټ چې کوم دی که نه لیټس سې ما سره نور ویډیو یا دا پارټ هم راوالم دا زه دلته کې کېدم ٹھیک شو اور دا دلته کې پیسټ کړم بیا دې نه پس چې کوم دی فور ایگزامپل دا یو فوټیج راوالم ٹھیک شو اور دې نه لږه شانتي حصه چې کوم دی دلته کې پرېږدم زه صرف ستاسو مایند کې دا کنسپټ کلیر کوم اوس داسې چل وکړم که نه چې دلته کې ډبل کلیک کوم ٹھیک شو دلته کې تاسو وګورئ که نه داسې دی ډکینګ دی آډیو ته مونږ راشو آډیو ډکینګ رایټ اور اوس زه دلته کې د دې دا والیوم چې کوم دی داسې کوم نو دا وګورئ تاسو دې ځای کې فرق ښکاري دا زه لږ بره کړم نور داسې زه راولم که نه ٹھیک شو دې ځای کې اوس داسې شو تاسو وګورئ د دې دا ګراف چې کوم دی دا سلو شو دې دا مطلب شو چې کوم ځای کې زه خبرې کوم نو دا بیکګراؤنډ دا میوزک چې کوم دی دا به سي دا به سلو وي په مزه به وي چې هغه خبرې کلیر وي دې ځای ته چې زه راشم که نه نو زه بیا خبرې دا خبرې دې کې نه راځي
نو بیک ګراوند میوزیک څه شو تیز شو ٹھیک شو نو دې ته وایي ډکینګ یعنی چې تاسو کوم پوینټ کې کوم ځای کې تاسو خبرې نه کوئ او هغه ځای کې بیک ګراوند چې کوم دی یا ویډیو کې خبرې نه کیږي هغه ځای کې بیک ګراوند میوزیک چې کوم دی تیز شي او چې کوم ځای کې یو کس خبرې کوي نو هغه ځای کې بیک ګراوند میوزیک لګېدلی خو هغه سلو وي نو دې ته وایي ډکینګ په دې ډکینګ پوینټ باندې افیکټ باندې تاسو هغه چې کوم دی چې کوم ځای کې خبرې کیږي سلو کې کوم ځای کې خبرې نه کیږي نو هغه ځای کې بیک ګراوند میوزیک تیز کې نو هغه لږ صحیح طریقې سره خلک بیا اورېدی شي ٹھیک شو بیا زه دې ځای ته راشم که نه دې ځای کې بیا زه خبرې کوم ٹھیک ہے دې ځای دې باندې کلیک کم اور دلته ټیک وکم ډکینګ پې اپلای کم ٹھیک شو اور دا لږ دې خوا راولم اوس تاسو ته فرق ته وګورئ دې ځای کې چې دې ځای کې کوم د آډیو ګراف دی دا ښکته تللی دی یعنې دې ځای کې دا په مزه دی اور دې ځای کې زه خبرې نه کوم نو هغه آډیو ګراف چې کوم دی که نه بره دی خیال لري بیا دې ځای ته زه راشم که نه خبرې زما شروع شي نو هغه بیک ګراوند آډیو موجود ده خو سلو شو ٹھیک شو بیا دې ځای ته راشم نو وګورئ بیا بیک ګراوند میوزیک څه شو تیز شو نو دې ته وایي ډکینګ نو تاسو په دې طریقه باندې بیک ګراوند میوزیک هم لګولی شئ او ډکینګ هم کولی شئ نو ډېر زیات سمپل دي په سمپل طریقې سره تاسو بیک ګراوند میوزیک چې کوم دی دا لګولی شئ په دې کلاس کې تاسو دا زده کړل چې موږ بیک ګراوند میوزیک څنګه لګو تاسو بیا یو بیک ګراوند میوزیک راغشتي او هغه یو ویډیو سره لګول غواړئ نو تاسو په دې طریقې سره لګولی شئ اور بیا ډکینګ څنګه کوئ نو هغه هم ما تاسو ته په دې ویډیو کې شو کړل آی ہوپ چې دا ویډیو به ستاسو دپاره هیلپفل وي کاینلی چینل سبسکرایب کړئ او خپل ډېر زیات خیال ساتئ والسلام